د ښایست په تول تللی یو جانانه پښتانه یو ځکه کښلي یو جانانه وایي چې د ښایست په تول تللی یو جانانه پښتانه یو ځکه کښلي یو جانانه او ته زما په مینه ولې بدګمانې چې د یو مالت او کلي یو جانانه زار پښتنې خاورې چې پښتون یما پښتون یما ته مې لیلا زه د مجنون یما پښتون یما پښتون یما پښتون یما زنده‌باد زار پښتنې خاورې چې پښتون یما پښتون یما ته مې لیلا زه د مجنون یما پښتون یما څو ځلې مې ماتې د حالاتو زولنې کړلې زه هم جنون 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 یما پښتون یما او ما د هر مغل ګریوان ته تل لاس اچولی ده ما د هر مغل ګریوان ته تل لاس اچولی ده څنګه لکه نن داسې پرون یما پښتون یما شاعران په دې پوهېږي د نور کسان په پیاړي نه خو بهرحال ورو ورو به پوهېږو سره ما د هر مغل ګریوان ته تل لاس اچولی ده څنګه لکه نن داسې پرون یما پښتون یما او خدای چې سره کړي دي په هغه قناعت کوم نه مې خزانې سته نه کارون یما پښتون یما او یو شعر دی حفیظ صاحب تاسې ته ډالۍ چې نه یم دهشتګرد نه ترهګر دنیا مې پیژني زه د عید امن او سکون یما پښتون یما او زه د هرې سیمې په غر سمه پسرلي غواړم زه د هرې سیمې په غر سمه پسرلي غواړم زه یې په دعا تل د ګلګون یما پښتون یما بیا هم زه ژوندون ته د ژوندون په نظر ګورم څوکه زه احساسه حال زبون یما پښتون یما ساقي صاحب دغه شعرونه لږ کوټې توجه غواړم چې چاته کله شوی دی شعور د ازادۍ چې چاته کله شوی دی شعور د ازادۍ نو پس ته یې لیدلی دی ظهور د ازادۍ چې چاته کله شوی دی شعور د ازادۍ نو پس ته یې لیدلی دی ظهور د ازادۍ او تر څو به د مغلو غلامي کوي پښتونه تر څو به وي وطن په تا تنور د ازادۍ موږ هغسې غلام ابن غلام یو موږ لا هم پیدا نه کړو څوک باتور د ازادۍ باتور تکړه سړي ته ویلی شي موږ هغسې غلام یو موږ اوس لا پیدا نه کړو څوک باتور د ازادۍ او ولاړ په سرددار یو خو زمونږ یې څوک نه اوري که څو نارې ویو لکه منصور د ازادۍ او تیارو د قیدو بند به راوځو احساسه چې کله شي ښکاره د سحر نور د ازادۍ دغه ډېر دي که نور ته ووایو ښه بس دغه انقلابي شیان په مخه راځي دغه به وایو چې نوي افکار نوی مضمون پکار ده نوی ادراک نوی لټون پکار ده موږ وایو چې د نوجوانانو پر پروګرام ده چې دوی چې اویرنس پیدا شي که نه نوی افکار نوی مضمون پکار ده نوی ادراک نوی لټون پکار ده مشترک امن او سکون پکار ده د دې جنګونو نه خلاصون پکار ده او پښتونه ویښ شه چې بدلون پکار ده پښتونه ویښ شه چې بدلون پکار ده د دې حالاتو لږ سمون پکار ده د زوړ آیون بدلول غواړي سماج نوی آیین نوی قانون پکار ده کڑی کڑی زنجیر شل حالات کڑی کڑی زنجیر شل حالات دې ماتولو ته جنون پکار ده او د یو شعر ته وایي چې بیا د دې خاورې رهبرۍ دپاره د باچا خان غوندې پښتون پکار ده وایي چې بیا د دې خاورې رهبرۍ دپاره د باچا خان غوندې پښتون پکار ده دلته دی واړه مجنونان د پیو لیلا د وینو یو مجنون پکار ده او احساس موږ غواړو د مینې دنیا د انسانانو پکې شتون پکار ده ډېره مننه والسلام